अस्सलामु अलैकुम لیدونکو په دغه ویډیو کې به موږ derived units یایو. It is obtained from base unit by multiplication and division. دا چې کوم units دي دا موږ سره base unit division یا multiplication نه حاصلیږي. چې کله موږ base unit divide کو یا multiply کو هغه د وجې نه کوم یونټس راشي هغه ته موږ derived units یایو. دا موږ سره په 1960 کې انټرنیشنلی سلیکټ شوي دي. دوی موږ سره که تعداد خبره وکړو دوی تعداد موږ سره څه لیمیټ نشته انلیمیټډ دي ویلې څه هره ورځ موږ سره نوره derived quantities چې کېږي derived کېږي هغه یونټس چې کېږي derived کېږي. که مونږ اگزامپل خبره وکړو مونږ سره اول ایریا مو سره برابر دی لینث ضرب ویټ. لینث او ویټ مو سره یونټ میټر دی میټر ضرب میټر سکویر راځي. دا رقم والیوم لینث ضرب ویټ ضرب هایت میټر ضرب میټر هر دروسو یونټ چې دی میټر چې مونږ درې فری ضرب شي نو موږ سره چیرته شي میټر کیوب ورسي. سپیډ یا ویلاسیټي سپیډ فرمولا موږ ته معلومه ده چې ډسټنس ډیوایډډ بای ټایم ده او ویلاسیټي فرمولا ده ډسپلیسمنت ډیوایډډ بای ټایم. ډسټنس او ډسپلیسمنت یونټ موږ سره چې ده میټر ده او ټایم یونټ موږ سره چې ده سیکنډ ده. دغه د وجې نه موږ سره سپیډ او ویلاسیټي فرمولا میټر پر سیکنډ ده. فرمولا چې سیم ده. دویم ورشو څلورم اکسلریشن مو سره برابر ده چینج ان ویلاسیټي with respect to time هغه ته موږ چې اکسلریشن یایو. ویلاسیټي یونټ مو معلوم کړو چې میټر پر سیکنډ ده او ټایم ته پاته دی چې هغه یونټ سیکنډ ده. meter per second divided by second is equal to meter per second square. موږ سره acceleration gravity unit موږ سره چیرته meter per second square. پنځم force is equal to mass into acceleration. mass unit موږ سره kg ده او acceleration unit مو پوس معلوم کړو چې meter per second square ده. kilogram multiplied by meter per second square is equal to kilogram meter per second square. دا موږ سره نیوټن برابر دی. شپږم ورک ټارک انرژي پوټنشنل انرژي کاینټیک انرژي دو یونټ موږ سره دوی کومه فرمولا ده یونټ ده هغه موږ سره سیم ده. موږ سره برابر ده ورک force into displacement. چې کله force displacement سره ملټیپلای شي نو موږ سره چیرته force unit موږ معلوم کړو کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکویر او displacement unit موږ سره چې ده میټر ده. کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکویر سره چې میټر ضرب شي نو موږ سره کیلوګرام میټر سکویر پر سیکنډ سکویر دغه موږ چې جول نه یایو او ټارک یونټ ته موږ چې یایو نیوټن میټر. نور موږ سره فرمولا چې سیم ده کوم جنرال فرمولا ده کیلوګرام میټر سکویر پر سیکنډ سکویر. دا به مو مخکې په ډیټیل سره یایو هر یو فورس چې ته ټارک چې ته انرژي چې ته